د افغانستان او پاکستان پروستیو اقتصادي اړیکو په خاص ډول د تجارت پراندې په خندونو د خبرونه له قدرمن میلمه د افغانستان د مالی وزارت په خاني ویان او د اقتصادي چارو شنن کې عبد القادر جلانی سره خبرې کوم چې همدا اوس په خبرونه کې سره مل د جلانی سره خیر اغلی مننه سلام تاسو ته ګران هیوادوالو وعلیکم السلام پاکستانی چارواکو ولې تل د افغانستان څخه د سوداګرۍ په وړاندې خندونه جوړ کړي خصوصا د میوه په وخت کې دا لومړی ځل نه دی بلکې سوسو ځلی پاکستان هڅه کوي چې زمونږ ملي سوداګرو ته ستونزې پیدا کړي سره له دې چې موږ له پاکستان سره د اپټا تړون لرو او ګډ اقتصادي کمیسون هم لرو چې باید ملي سوداګرو ستونزې پکې مطرح شي او د حل لپاره ځینې لارې چارې وکتل شي اما بدبختانه پاکستان غواړي چې خپل اموال د افغانستان لارې مرکزی اسیا ته انتقال کړي د واخان لارې موږ نه دوی غوښتنه کوي ولې په مقابل کې دوی هغه خدمات چې موږ ملي سوداګرو لپاره ضروری دي هغه نه وړاندې کوي یعنی دوی وایي چې موږ هر څه غواړو هغه تاسو وکړي ولې په مقابل کې د موږ خوخه ده حتی تر دې پورې چې د جمهوریت په وخت کې ګمرکی تعرفي سیاست اغه هم د پاکستان سره په مشوره منګه جوړ کړي وو یعنی همغږي باندې موږ جوړ کړي وو په ځینو برخو کې موږ تعامل کړي وو او تعامل هدف مو همدا وو چې ترسو پاکستان سره د موږ ستونزې د سوداګرۍ په برخه کې د ترانزیت په برخه کې په بشپړه توګه حل شي اما متاسفانه د دومره انعطاف سره سره چې دوی د نړیوال تجارتي سازمان چې W2 د تیرو اپتا او ګډ اقتصادي کمیسون دا ټول امکانات چې موږ لرو فرصتونه لرو دا ټول ته په دوی نویلې دا او خپل پوجان غواړي چې په خپل پالیسي مخه تلاړ شي خدا و جلالي صاحب پاکستان ښه مهرباني چې الته ټول واک یعنی دا ډیره عمومي خبره ده چې بیا هم تکراروم الته ټول واک له پاو سره ده یعنی د سرحدونو حتی د تجارت او بهرنۍ پالیسيانه ټول پوز جوړوي نو پوز پاکستاني چارواکو ویلي چې د ساګني کال په مارچ میاش کې د افغانستان موټر چلونکو ته ویلو چې د جولای میاشتې تر پای پورې د داخلي دوه موقتی اسناد جوړ کړي د سم معلوماتي چې د پام وړ اسناد نو ځکه د اقدام کړي دي کومه بل خبره ده نه کله چې زمونږ د بل خصوص د افغانستان د میوه سیزن چې کله شروع شي او مونږ غواړو چې د واګا سرحد لاري منګ خپل اموال هندستان ته انتقال او چل تدیر خ بازار لدی افغاني توکي او تولیدات نو دوی دلته مخنیوي کوي او تاسو پوهیږئ چې تازه میوه ډیر زر فرسوده کیږي خرابيږي او لمنځي چې زمونږ ډیری سوداګر لمالي ستوند سره مخامخ دي کمنګ بیا د کراچۍ بندر وګورو د کراچۍ بندر کې د منګه د ملي سوداګرو موټر په ورځو په میاشتو عمل ته ولاړوي او ډیمریج ورکوي اضافه پیسې ورکوي حتی د شي هم شوې دي چې د منګ ملي سوداګرو کوم مثلا شپږ کانټینر مال چین نه انتقالوي د کراچۍ لارې نو الته دونه زندېدلې دي چې حتی د ډیمرچ پیسو کې هغه شپږ کانټینر مال ټول تللی یعنی که یو ملي سوداګر فکر وکړي چې مثلا یو 50 میلیون افغانۍ سرمایه گذاری کړی ټولې پیسې لمندر تللی دي جلانی صاحب دا ستونزه تاسو ورته اشاره وکړه او جديدي لپاره خوات خدي ولی دا دوړ هیوند ترمنس دا ستونزه نه هوالیږي ګوري یو څو وخت چې موږ هڅه وکړه او په دې کې مخکنی جمهور رئیسانو کرزی صاحب اشرف غنی ډیره هڅه وکړه تر څو پورې دا ستونزه حل شي کته شو ګوري یو وخت چې موږ د دوړ هیوادونو ترمنس د تجارت کا چاين تر سلور میلیارډ ډالر رسیدلې و چې بیا 900 میلیونه ډالر تر ټیټو سو بیا 500 میلیون ډالر ته اوس هم تقریبا د 300 نه تر سلور 100 میلیون ډالر پورې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ کچه ده کله چې ډاکټر غنی ځینې پالیسيانه خپل کړلې مثلا د چابهار بندر خبره را مطرح کړه د بیا د لاجورد ډالر وا د هغه نوري بدیل لارې وي د مرکزی اشیا بازارونو سره د منګه تجارت و نو دلته پاکستان هم په دې برخه کې ستونزې پیدا کول شروع کړه حتی له تاجکستان او د مرکزی اشیا هیوادونو سره خبرې وکړې ولی په عین وخت کې ډاکټر غنی ډیرو خيارو هغه یو بل بدیل رامنځته کړ چې هغه د اوبو مدیریت و
د معدنو د قانونو مدیریت و حتی د هغه پلو د خلاصو پلو مدیریت و چې په دې برخه کې ځینې بحثونه رامنځته شول نو دوی کوشش وکړه چې ډاکټر غنی په وړاندې هم ستونزې پیدا کړي نو اوس اساسي ستونزه همدغه ده چې ترانزیت په برخه کې اوسني حاکمان طالبان د ملي سوداګرو پر وړاندې لوی خنډ هم دی ول زه لند وخت لرم کړه ما پښتن ته لند جواب راکې منځنۍ اسیا ته سوداګری تاسو یاد کړه چې پاکستان او افغانستان تل هڅه کړي د سوداګری پراخ شي کو د ستونزې هم داس دوام ولري نو په وګت محل کې به اغیز سوي یو لند جواب لطفا اغیز به دا وي دوړ خونو ته به وي خو زمنګ تاوان به اوس ډیر وي ځکه چې منګه تازه میولرو وچه میولرو او د دې لپاره هندستان او نږدې بازارونه همدغه هندستان بازار دی چې ډیر لوی بازار دی د دلته به منګه مخنیوي وسی پاین وخت کې پاکستان به نقص کوي پاکستان د سیپک پروژه دا چینایان اوس پاکستان کې نور نه غواړي پنګونه وکړي او مخې افغانستان خو اړولای نو بنا ان په دغه شرایطو کې پاکستان اموال باید منګه د دوی پر وړاندې لار بند کړو یعنی عمل بالمثل تجارت کې یو ډیر ښه ماډل دی چې باید دغه تطبیق کړو د ډیر برنامه د اقتصادي چارو شنونکو عبدالقادر جلانی صاحب کور ودان چې په دې باسکل موږ سره غړون وکړو تاسو نه هم مننه